وکې پورا کوي به دا سړیتوب نقشه ده او چې دا نکي پورا څوک هغه سړیتوب نه بهر وځي. حاضرینو دا هغه هستیان دي صحابه کرام چې رب فرمایي چې دوی ما سره معاهده وکړه چې موږ محبوب علیه السلام سره هر حال کې ولاړو. فمنهم من قضى نحبه. خدای پاک فرمایي چې بیا دو چې هغه کسان دي چې هغه وعده سرته ورسېدله، یعنی هغه شهادت منده کړی دا دین کو نچا بیان کړی او دې بیان کړی. فرمایي حضرت مصعب بن عمیر حضرت انس بن نضر رضی اللہ تیرہ جمعہ باندې چاون بیان کړی دیکھے حضرت انس چا حضور غلام خادم او درو دا په جنگ احد چې شهید دا تیرہ جمعہ مو بیان وکړی. دا په جنگ بدر نه پاته سره دا ویلو چې خدای پاک بیا مستدا سے ورځ راغله عزتمن ورځ یعنی جهاد والا شهادت والا وې زبدا سے جنگیړ چې رب بیا ما ویني چې څنګه جهاد چور صفا خلق چور رښتونی خلق نن 15 صدی چې موږ دغه حد ته ورسېدو چې د حضور علیه السلام عزت او دفاع پر आवाज نسو کولای صرف موږ کمالات چلول چې تقریر کوي دالې تیر کې او دالې تیر کبیر دا هغه خپل نظرانو چې او شکرانو چې مصروف تا چې کوي وای نعوذ بالله داسې تصور په پیدا سي لکه دو چې هر شي نه بارد دا دین خودو کا پابند دي دا دین پارکانی صرف رسول الله پڑھل دا دین پارا پس یا غوژنه صرف صحابه او پرې کېدل دا نن کوم دین چې دو جوړ کړه چې هر سړی د خپل مفاد او مطلب پوره کوي او ټیم پاسای دی کوي چې منبر رسول باندې حضور علیہ السلام دین نسی بیان تانے چې مدینہ اور میں تو دسی خاطب دین توار میں جج خاطب دین بیا ازدا کے علماء خو یو طرف توائی موږ وارثان دي نبیان یو دا سه وارث چې رستا چې خپل مزکه دای حفاظت نسی کولای دا سه وارث ته چې د پلار نه کی جائیداد دای نسی ساتلای اخت چوک وارث وای چې دای د پلار نه کی جائیداد نه خبر نه یا وراثت نه خبر نه. حاضرین حضور علیہ السلام صحابہ کو آگا چھ بڑھنے کٹست پزے کٹستی حضرت امیر حمزہ کی مجوڑ اسلاب جنگ احد چی حضرت انس بن نضر تیرے جمعے چھ در تویلہ چلائے جنگ احد جنگ احد چھ حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ دائے اور تنے تنہا پر گشت ہے کافروں باندھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ بندے ہستی اور سر نور صحابہ ناس کو پریشان چدا نعرہ اکڑے ابلیس کی حضور علیہ السلام نعوذ باللہ شریف صاحب راکن آباد حوصلہ تو واجدہ دائے پرالہ دور دلو جدی ویدہ آواز مسلائے دائے ارطائی فما تسنعون بالحیاء بعد حروج جناب رسول اللہ دین پارا قربان شہادت دنیا نہ لاڑا ہے اور ٹکی سڑائے جسی بیلائے کہ دنیا نے لاڑے بیا تاسو رب کی زندگی چٹا کو بٹھے صحابہ خدا معیار زندگی بل ایمان معیار دغو دغر اس میں سے میرا چمڑا پدی زندگی چور لگاو کہ حضور علیہ السلام دفاع نہ